د افغانستان بانک مشرتابه پلاوی د حکومت د رسنیو په مرکز کې د اماراتي ادارو د یو کلنو لاسته راوړنو د تشریح پروګرام په ترڅ کې خپلې مهمې لاسته راوړنې او کړنې چې د 1402 لمریز کال د زمري له میاشتې څخه د 1403 لمریز کال د زمري تر میاشتې پورې مدران غاړي د رسنیو له لارې د افغانستان له شریفو لسره شریکې کړې. د پروګرام په پیل کې د افغانستان بانک لومړي مرستیال ښاغلي صدیق الله خالد د افغانستان بانک د بیلابیلو برخو مهمو لاسته راوړنو او کړنو په هکله له هیوادوالو سره معلومات شریک کړل او ویې ویل چې په تېر یو کال کې د افغانستان بانک په بریالۍ توګه د بانکي سکتور د ټینګښت، د افغانۍ ثبات، د انفلاسیون کنټرول، د اسلامي بانکوالۍ پراختیا، د غیر بانکي سکتور د میکانیزه کولو او د مالي خدمتونو د اسانولو په برخه کې مؤثر ګامونه پورته کړي او د پام وړ لاسته راوړنې یې درلودلې دي. چې د معقولو پولي سیاستونو په تطبیق سره د بهرنیو اسعارو پر وړاندې د افغانۍ له ارزښت څخه په ښه ډول ساتنه وکړي، د انفلاسیون نرخ په مطلوب حد کې وساتي، د پولي پایې او په دوران کې پیسو لپاره ټاکل شوي موخې ترلاسه کړي. د 1403 لمریز کال د زمري په میاشت کې د تیر کال د همدې میاشتې په پرتله د افغاني ارزښت د امریکایي ډالرو پر وړاندې 10.15% لوړ شوی دی. ښاغلي خالد همداراز د اسلامي بانکوالۍ د پراختیا په تړاو وویل چې د افغانستان بانک په هڅو او هلو ځلو اوسمهال د سوداګریزو بانکونو ټولې چارې د اسلامي شریعت په رڼا کې له سود او غیر مشروع معاملاتو پرته ترسره کیږي. بلکې د افغانستان بانک په افغانستان کې د اسلامي بانکوالۍ د لا زیاتې ودې او پراختیا لپاره کوټلي ګامونه پورته کړي. اوسمهال د سوداګریزو بانکونو ټولې چارې د اسلامي شریعت په رڼا کې له سود او غیر مشروع معاملاتو پرته ترسره کیږي. تاسو ته بهتره معلومه ده چې اسلامي بانکوالي د دې ملت اساسي غوښتنه ده او تطبیق یې یوه شرعي وجیبه ده. د افغانستان بانک لومړي مرستیال ښاغلي صدیق الله خالد د خپلو خبرو په بله برخه کې هیوادوالو ته د ورځنیو راکړو ورکړو په برخه کې د اسانتیاو رامنځته کولو په تړاو وویل چې په تېر یو کال کې د افغانستان بانک توانېدلی دی چې د څه باندې 1 میلیارد افغانیو په ارزښت مندرس بانک نوټونه له بازار څخه راټول کړي او د یوې معلومې کړنلارې سره سم یې د پیسو له دوران څخه بهر کړي. دا چې په بازار کې د مدرسو بانک نوټونو شمیر زیات شوی و، په تېر کال کې د افغانستان بانک وتوانید چې له بازار څخه د څه باندې 1 میلیارد افغانیو په ارزښت مدرس بانک نوټونه چې د بانک نوټونو ټولې انواعیې پکې شاملې وې له مرکز او ولایتونو څخه راټول کړي. دا بانک نوټونه د یو معلوم طرزالعمل په اساس راټولیږي او له ګردښت څخه ایستل کیږي. د مدرسو بانک نوټونو د راټولونې پروسه یوه دوامداره پروسه ده چې اوس هم جریان لري. دا یادونې وړ ده چې د پروګرام په وروستۍ برخه کې د هیواد د رسنیو استازو لخوا د پوښتنو لړۍ پیل شوه چې د افغانستان بانک د بېلابېلو برخو مسؤلینو ورته ځوابونه وویل.